الله الرحمن الرحیم یو اعتراض د الله حضرت په ذات باندې بعض کسان کوي چې کوم خاص کر کې ملحدین نه ایتیست دي د الله حضرت ذات نه مني او بعض مسلمانان هم داسې دي چې دا په ځینې کې داسې اشکال لاته شي چې الله رب العزت ارسل کلی په تقدیر کې چې دا انسان باندې بخت وي دا به بدبخت وي دا به جنتی وي دا به جهنمی وي چې الله حضرت هر څه لیکلی بیا انسان په دې کې څه قصور دی په دې کې خو د انسان قصور نشته دغه شانتي بعض ملحدین اتیس دا سوال هم کوي چې دا سوچ خ او بد تقدیر دا د الله حضرت طرف نه دی بیا په دې کې د بنده څه قصور دی دا خو د الله رب العزت طرف نه نو یاد وساتئ په دې حواله سره چې کوم خلک دا اشکال کوي او د کوم مسلمانانو په ذهن کې دا اشکال راځي نو په غور سره واورئ وګونه کولاو کوي دا شیطانی خیالات دي دا شیطانی وسوسې دي په دې حواله سره ګوره دین اسلام شریعت بالکل واضح دی دا تقدیر چې کوم دی دا د الله رب عزت هغه علم ته ویل کېږي چې کوم علم لا متناهي دی یعنی مثال طور پر الله رب العزت دا انسان پیدا کی او الله رب العزت د انسان د پیدا کېدو نه بعد د انسان ته بیا اختیار ورکړي دا څنګه دی چې دا انسان به اختیار وي دا انسان با اختیار وي او دته دا دوه لارې ورکړل شي دا د شیطان لار دا د ګناه لار دا د جهنم لار او دا چې کوم دی د الله لار د الله د رسول لار د جنت لار د اختیار ورکړل چې دوس په بدل لار ته ځي د جهنم په لار ځي د شیطان په لار ځي د الله په لار ځي تاسو ما ته دا وایي دا انسان چې کله ګناه کوي بدې طرف ته ځي د مجبور وي چې د خپل په مرزي سره ځي په خپل اختیار سره ځي یا که دا انسان په خلا راځي نو آیا دا انسان په خپل اختیار سره ځي یعنی د مجبور دی الله رب طرف نه د مجبور شوی دی دا څنګه ده بلکې انسان په خپل اختیار سره ځي نو په خپل اختیار سره چې انسان کوم عمل کوي نو دا د الله حضرت علم کې دی چې دا انسان ز پیدا کوم د پیدایش نه بعد با د چې کله غړ شي نو د بیا په دې لار باندې دا چې کوم علم دی دا خدای الله حضرت په ذهن کې الله حضرت تدمخ کې نه دی چې دا انسان په خلا را باندې ځي او دا انسان چې کوم دی دا په بدل لاري نو دغه علم ته ویل کېږي دا علم د الله حضرت سره د مخ کې نه دی دا الله حضرت لیکلی چې دا انسان په دغه لاري دا داسې نه ده چې دا د الله حضرت په مرزي سره یعنی دا انسان الله رب عزت چې کوم دی مجبور کړل د مجبوری محض دی د سره خپل اختیار نشته دا څنګه ده بلکې د په خپل اختیار صدا بدی کی یا نیکی بکی او دغه شانتي دیم اعتراض کوم خلک کی چې الله رب العزت چې کوم دی دا تقدیر پیدا کړل خو بد تقدیر چې کوم دی دا الله رب عزت طرف نه دی نو د دې په دې حواله سره خلک چې کوم دی غلط فهمي شکار دي حالانکه خ او بد تقدیر یعنی خواله او بدواله دا الله حضرت پیدا کړل دا الله حضرت پیدائش دي لیکن بیا خواله چې کوم انسان اختیاري نو دام د هغه انسان په خپل اختیار کې دا او بدواله چې کوم دام د انسان په خپل اختیار کې دي د دې مثال دغه څه دي چې اوس مثال طور پر الله رب العزت ور پیدا کړل الله حضرت ور پیدا کړل اوس یو انسان راولګي په دې ور کې خپل لاس وځي نو پدې کې بیا د الله رب عزت قصور نه دی بلکې الله رب عزت خدا پیدا کړل لیکن د انسان چې د الله خپل سوځي د عقل شعور ورکړل چې بای دا ور چې کوم د دې په ذریعہ باندې انسان سوځي لیکن د هغه عقل د شعور نه باوجود ډیر لګي خپل لاس سوځي خپل ځان ته اور لګي نو دا د خپل اختیار سره کوي نو دغه شانته خو بد تقدیر دا خو الله پیدا کړل ور الله پیدا کړل او به الله پیدا کړل دغه شانتي چې کوم خا بد دي د الله رب پیدا کړل لیکن بیا خ او بد اختیارول د انسان په اختیار کې ده سمجھ کې خبر راځي نو کم خلک چې دا اعتراض کوي چې یار دا انسان خو مجبوری محض دی انسان مجبوری محض نه دی مساسو مخه ته خبره مخکې بیان کړه چې انسان د الله حضرت عقل شعور نصری پور کړل بلکې ور سره سره سباله پر بیا داونه چې موږ ته خدای علم نو چې الله رب عزت د طرف نه چې کوم دا حکم دی د هغه لپاره بیا الله رب عزت د اتمام حجت لپاره الله بیا سره لګل انبیاء کرام علیهم الصلوۃ والسلام را لګل خپل کتابونه را لګل چې دې مطابق خپل ژوندۍ تیر او ظاهره خبره ده چې د کم کار نه موږ الله رب عزت منع کړو هغه زمونږ دنیاوی نقصانات دي شراب سکل حرام دي شراب سکل کې د انسان خپل نقصان دي زنا کول حرام دي زنا کول کې د انسان خپل نقصان دي دغه شانتي بدنظری غیبت دروغ او دغه شانتي بل مسلمان ته تکلیف ورکول بل انسان ته تکلیف ورکول دا په اسلام کې ناجایز او حرام دي ځکه چې بدی کې د انسان خپل نقصان دی یا خپل نقصان دی بل مسلمان نقصان دی بګینو د دې په وجه باندې
اسلام چې کم کارونه موږ منع کړیو نو یقیني طور پر عقلي حواله سره هم داغه نه موږ منع کېده بکار دي او دا شان دي کم کارونه موږ الله تعالی حکم راکړ نو هغه کې زمونږ خپل فائدہ ده هغه کې زمونږ خپل فائدہ ده نو عقلي حواله سره کچري وګورئ هغه کې زمونږ فائدہ ده او دا شانتي د الله رب حکم هم ده ظاهر خبره ده الله رب العزت چې محکمات دي هغه انسان ته بیا الله رب العزت د اختیار ورکړل انبیاء کرام علیهم الصلاه والسلام را لګلی بیا ته دا ویلي چې دا د هدایت لار او دا د گمراهی لار دا دغه لپاره انبیاء کرام علیهم الصلاه والسلام را لګلی او خپل کلام یې ورکړل د قران مجید مبارک الله تعالی فرمایي هدى للناس تمام انسانانو لپاره د هدایت ذریعہ ده لیکن یو انسان را لګي خپل عقل او شعور نه استعمال او د هغې نه علاوه بیا زی بدکاری طرف ته زی او خپل اختیار سره جګم دی بدی طرف ته زی بدکاری طرف ته زی ګناه طرف ته زی نو یقیني طور پر دا بیا د انسان خپل قصور په دي کې د الله د قسم له قصور نشته چې کوم کسان په ذهن کې د خیالات راځي یا د شان د کوم الحاد اور ملحدین دي چې کوم اعتراضات کوي په اسلام باندې د الله حضرت په ذات باندې نو یقیني طور پر داغو دا اشکال چې کوم دی دا ذهن نه سي ځکه چې انسان ته الله رب العزت د انسان پیدا کړل بیا عقل شروع لور کړل خو بدلارو ته خل او بیا دا سینه دا چې دې مجبور کړل چې تبدا بد کوي د بدې طرف ته الله رب العزت زبردستی دخکي جهنم ته دخکي بلکې دا انسان بیا خپل بدې طرف ته ځي جهنم طرف ته ځي الله ته مخکې فرمایلی چې باید دې طرف ته ځي دا د جهنم لار را دا بدې لار را او دا لار چې کوم دا د نیکي لار نو بیا انسان خپل چوز کوي خپل اختیار چې دا بدې طرف ته ځي یا نیکی طرف ته ځي جنت په لار باندې یا جهنم په لار باندې ځي دا نیک بختی طرف ته ځي یا بدبختی طرف ته ځي سمجھ کې خبر راځي لہذا موږ له پکار دارا چې موږ به اعمال کو او د الله رب العزت ظاهر خبره دغه فیصله ده چې کوم انسان خپل ځان نه بدلی ان الله لا یغیر ما بقوم حتى یغیروا ما بانفسهم چې کوم قوم کوم خلق خپل ځان خپل نه بدلی نو الله حضرت هم داغه حالت نه بدلی لہذا موږ به اختیارو موږ به سګو خپل ځان به بدلو خپل ځان کې چې کوم دی تقوا او دغه شانتي د الله حضرت چې پرهیزګاری ده تقوا پرهیزګاری ده داغه مطابق به خپل ژوندۍ تیرو او بیا ان شاء الله تعالی داسې انسان خاتمه بیا سي کی لیکن یو انسان داسې چې هغه خوالي طرف ته نه راځي بدی طرف ته روان او چې دا الله حضرت لیکل د مخ نصیب هغه کې بیا د الله حضرت قصور نه دی بلکې د خپل قصور ور دی بهرحال امید کوم چې په دې حواله سره چې تاسو بزین کې د اشکال راځي یا چې ملحدین اتیس دا سوالات کوي د اعتراضات کوي نو په دې حواله سره تاسو ان شاء الله تعالی تسلی بخش جواب ملاو شوی الله حضرت موږ تاسو ته د دین صحیح سمجھ او پاغي باندې عمل کولو توفیق راکړي اجازه راکړي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته